Bismillahirrahmanirrahim. ملګرو شپږمه ویډیو ده او په دې ویډیو کې موږ تاسو فاینل کیورډ مکمل ډیسکس کوو چې یاره فاینل کیورډ کم ځایونو کې په کوم شکل باندې کار کوي. کلیر ده؟ نو دا ما سره څه معلومات یې ما راټول کړی ده. راځم زه ایکلیپس ته په ایکلیپس باندې کار کوم. نو دا ما سره څه دی؟ دا ما سره کلاس دی د ټیسټ په نوم باندې ما سره یو کلاس دی او clear. نو اول د ما سره using final keyword with class کچې ته کلاس سره استعمال شي نو هغه سره به څه کار کیږي، څه افیکټ کیږي هغه باندې، یعنی څه تاثیرات لري په یو کلاس باندې. فار ایگزامپل ما ولیکه چې کلاس A صحیح ده، نو زه به راشم دلته ولیکم چې کلاس B extends A. کلیر ده؟ نو د دې څه شی وشو؟ د دې انهریټنس شو. خو کچې ته د کلاس سره ما فاینل لیکه فاینل، نو بیا دا څه شی ده؟ د دې انهریټنس امپوسیبل دی چې وشي. نو کچې ته فاینل کیورډ کلاس سره ولیکې هغه انهریټ کیږي نه. ګوره دا ایرر دی، ریموو فاینل موډیفایر. نو دا یو څیز ځان سره نوٹ کې وساتئ. صحیح دی چې فاینل کلاس سره انهریټنس ته اجازه نه ورکوي کچې ته فایل کیورډ د کلاس سره استعمال کړه. بل موږ سره دی یوزینګ فاینل کیورډ وذ میتھډ. صحیح دی؟ نو دا څه لپاره استعمالي کچې ته یو میتھډ سره استعمال شي. سپوز راځم دلته لیکم څه شی، زه لیکم چې پبلک void m1 مې واخیسته، ما سره یو میتھډ دی د هغې نوم m1 دی. صحیح شو؟ او زه راشم دلته کې ما سره فار ایگزامپل system ډاټ out ډاټ println هر څه چې پکې زه به ورته وایم چې m1 of a. صحیح دی؟ a class. صحیح شو؟ m1 of a. او زه به دا کاپی کوم، کاپی دلته به لاندې راشم او دې کې به پیسټ کوم. نو دلته ما پیسټ کړ، نو دا اوس ما سره څه شو؟ دا ما سره فنکشن اوور رایډینګ شو. کلیر ده؟ m1 of b. نو دا ما سره فنکشن اوور رایډینګ شو. که زه چېرته څه وکړم، که زه چېرته راشم د دې سره څه وکړم فاینل کیورډ استعمال کوم، نو بیا فنکشن اوور رایډینګ پاسبل نه دی. دا فنکشن پاسبل نه دی چې دا ته اوور رایډ کړي. فینش. کلیر ده؟ دا دویم کار دی. دریم ما سره څه دی؟ ګور که دلته زه ودرېږم مخکې د دې نه دریم پوینټ ډسکس کوم، زه به دا تاسو ته وښیم ریموو فاینل موډیفایر فرام څه شی m1. کلیر دی؟ a ډاټ m1 a یعنی کلاس a کې دننه m1 دی. صحیح شو؟ دا ما سره د چیز سره د میتھډ سره. بل ما سره څه یوزینګ وذ ویریبل دی. ویریبل سره چې استعمالوي څه افیکټ کوي ویریبل باندې. سپوز زه راځم سمپل خبره ده، زه به راشم دلته کې دا کلاس A کې به زه یو ویریبل واخلم. صحیح دی؟ زه واخلم چې int x is equal to 10. صحیح شو؟ نو int x is equal to 10 شو. زه به راشم دلته سمپل ورته وایم چې یاره ماته د A کلاس آبجیکټ جوړ کړه او دا x ماته شو کړه. نو زه به واخلم چې A object is equal to new A. دا ګوره دا اوس اسانه خبرې ده، تاسو ته باید زده وي. object A ماته x object dot x ماته شو کړه. صحیح دی؟ نو کوم ځای کې شو کړه؟ په سیسټم int a کې راته شو کړه. صحیح دی؟ یا ډایرکټ سیسټم کې واخله system dot out dot println. صحیح دی؟ نو دې کې ماته شو کړه د x په ځای باندې به زه راشم دا به څه وکړم کنټرول x به کوم دا کنټرول x او دلته پیسټ کړم ماته دلته دا واخله. نو صحیح شو؟ زه به راشم دا په شو کړم، نو دا ماته شو کوي چې 10 دی، x کې تا 10 اچول دی. نو زه کولی شم چې ورته وایم چې سمه ده object dot x کې ماته equal 20 کا او اوس دوباره ماته شو کا کنټرول سی پیسټ. نو اوس ګوره ښه دا ماته څه کار کوي؟ نو مخکې 10 ته پکې 20 واچوه، بیا څه شی شو؟ 20 شو که. که ته بیا د انکریز کوې فار ایگزامپل زه ته وایم چې object dot څه وکړه ماته x is equal to 30 کا، نو کولی شي دا. صحیح شو؟ is equal to 30 او اوس بیا ماته دا شو کا. نو دا مطلب دا ته دا انکریز کوي لګې. کچې ته تا فاینل ورسره واچو د دې x سره، کچې ته فاینلی د دې ویریبل سره، نو بیا دا پاسبل نه دی، دا ایرر دی. صحیح شو؟ دا ګوره دلته څه کار کوي؟ دلته کې دا انکریز کېږي نه. صحیح شو؟ دا ایرر دی. دا همغه ویلیو به یې د دې ویلیو چینجیبل نه ده. صحیح شو؟ د ویریبل ویلیو چینجیبل کېږي نه، یعنی پاسبل نه ده چې چینج کړي کچې ته دغه ویریبل موږ سره چې فاینلی. ښه فاینل کلاس ویریبل اور ناٹ فاینل. صحیح دی؟ بل پوینټ ما سره چې دی کچې ته یو کلاس وي د هغې ویریبل هغه کلاس چې کچې ته فاینل وي د هغې ویریبل فاینل نه دي. سپوز ګوره ښه دلته کې زه راشم ورته وایم چې دا کلاس ما سره چې شه فاینل دی. صحیح شو؟ دا کلاس ما سره فاینل دی خو دې ویریبل بای ډیفالټ فاینل نه دي.
صحیح شو کلاس فاینل دی دا ویریبل ما سره فاینل نه دی زه راځم دلته ګوره ښه ورته وایم چې object dot x ماته څه کړه is equal to 90 کا او اوس یې ماته شو کا نو ګوره دا به څه کار کوي دا به شو کېږي د دې object فاینل نه دی د دې انسټنس دی صحیح دی یعنی چینجیبل دی ویریبل دی ته کولی شي دغه چینج کړي صحیح نه ده بیا دوباره چینج کړي ګوره کلاس چې دی ما سره فاینل دی خو د هغې ویریبل ما سره فاینل نه دی اوس بله خبره دا دی که چېرته فار ایگزامپل تا سره میتھډ دی فار ایگزامپل public void زه به راشم ورته وایم چې m1 نو دغه میتھډ چې دی دا اوس فاینل دی صحیح دی آخري پوینټ ما سره چې دی په د فاینل کیورډ په باره کې چې final class method or final and can't be overridden صحیح دی نو دغه میتھډ 1 چې دی دا اوس فاینل دی کلیر دی ځکه چې د کلاس موډیفایر چې دی موږ سره فاینل دی سمه ده نو دا اوس اوورراید کېږي نه که ته یو بل کلاس واخلې فار ایگزامپل ما واخله چې کلاس بی extends څه شی a نو دا ګوره دا د هغې چایلډ شو صحیح دی اوس که زه دلته کې m1 جوړوم چې public m1 صحیح دی m1 void m1 نو دا ګوره د دې مطلب دا چې ما دا اوورراید کړه دا میتھډ نو دا پاسبل نه دی ګوره دا ایرر دی صحیح شو دا ګوره سر ته وایي چې remove final modifier from a نو طبعا دلته کې چې فاینل هغه ته بالکل پرېږدي نه چې دلته لاندې راکوز شي دا ایکسټینډ کېږي نه اصل کې نو هغه خو لا لرې خبره ده چې یاره دا څنګه ته اوورراید کوې نو دغه موږ سره څه شو څو ضروري پوینټس د فاینل کیورډ په باره کې دا باید تاسو ذهن کې دی سمه ده که چېرته یو کلاس فاینلي نو د هغې ویریبل فاینل نه دي خو د هغې میتھډس فاینل دي regarding to function یا method overriding. So this is all.